خنیلام وینه داوسکا خنیلام وینه داوسکا ستا د کام وینه داوسکا آباد خار کی تگی گرزی آباد خار کی تگی گرزی گام پا گام وینه داوسکا تو یه شوی لرو برکی سریام وینه داوسکا مننه د پختو په نوم بدنامیم تو یې شوی لرو برکی سریام وینه داوسکا د پختو په نوم بدنامیم د بدنام وینه داوسکا او د اوبو دلته هیڅ نشته د اوبو دلته هیڅ نشته انتظام وینه داوسکا د وطن باچا درواخله دا یو جام وینه داوسکا لکه شوی بیا خونځی کې لکه شوی بیا خونځی کې قتلیام وینه داوسکا روژه ما تکړه سنما روژه ما تکړه سنما شو ماخام وینه داوسکا دا ملګری داسې غلی دی او چوپ دی دا ملګری داسې غلی دی او چوپ دی چې د سنه یری دلی دی او چوپ دی دا ملګری داسې غلی دی او چوپ دی چې د سنه یری دلی دی او چوپ دی پښتنو ملګرو لوی المیه ده پښتنو ملګرو لوی المیه ده زمری دی چا تړلی دی او چوپ دی او د دې ښار د لیوانو تپوس پکار دی د دې ښار د لیوانو تپوس پکار دی ګریوانونه یې شلیدلی دي او چوپ دي او دوه مین دي او د سیند په غاړه ناست دي دوه مین دي او د سیند په غاړه ناست دي تصویرونه یې سیزلی دي او چوپ دي او دلته خان دی که ملا دی که قاضي دی دلته خان دی که ملا دی که قاضي دی سره جامونه یې ګوټلي دي او چوپ دي او د پښتون خبره نه کړي پارلیمنت کې د پښتون خبره نه کړي پارلیمنت کې پارلیمنت ته مون لیګلی دي او چوپ دي او انقلاب بدلته څنګه راشي سنما انقلاب بدلته څنګه راشي سنما که ښارونه دي که کلي دي او چوپ دي